بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ پنځم لیکچر وایو او په پنځم لیکچر کې موږ نن جاواسکرپټ اپریټرز وایو. اپریټرز څه شی دی؟ اپریټر د یو عملیې یا د یو کړنې اجرا کول دي او د یو عملیې یا د کړنې اجرا کولو پروسې ته اپریټر وایي. نو فرض مثال موږ حسابي عملیې لرو. په حسابي عملیې کې د جمع عملیې لرو. په جمع عملیې کې که زه اوس 4 له 5 سره جمع کوم، 4 جمع 5 مساوي له 2 سره کېږي، له 9 سره کېږي. اوس دغه 4 له 5 سره جمع شو او مساوي له 9 سره سو. نو دغه پروسې یا دغه کړنې اجرا کولو ته اپریټر وایي او دغه کړنه د چا په توسط اجرا شوله؟ دا کړنه د مثبت علامې یا د جمع علامې په اساس اجرا شوله. نو دغه جمع علامې ته افرینډ وایي. مثلا که زه دلته ضرب ولیکم یا منفي ولیکم یا تقسیم ولیکم یا بله عملیې سمبول ولیکم، نو دغه د عملیې سمبول ته افرینډ وایي او دغه ټولې کړنې اجرا کول ته چې 4 جمع 5 مساوي له 9 سره سوله، دغه پروسې ته یا دغه کړنې اجرا کولو پروسې ته اپریټر وایي. نو جاواسکرپټ چې دی مختلف اپریټر سپورټ کوي. مثلا ارتمیټک اپریټر سپورټ کوي، کمپیریزن اپریټر دی، لاجیکل یا ریلیشنل اپریټر دی، اساینمنت اپریټر دی، کنډیشنل اپریټر دی. د مثبت علامه چې دی دا په جاواسکرپټ کې د کانکټینیشن لپاره هم استفاده کیږي چې موږ غواړو ځینې حروفونه سره یو ځای کړو یا ځینې عملیې سره یو ځای کړو، دې لپاره هم کارول کیږي او د دې لپاره هم کارول کیږي چې موږ جمع علامه عملیه په اجرا کړو، اپریټر په اجرا کړو، خو لږ بیا طریقه فرق لري چې هغه به انشاءالله بیا په راتلونکي خپل ځای کې ووایو. نو دا هر یو اپریټر چې دی دا به انشاءالله په راتلونکي درس کې د عملي مثالونو سره یو ځای انشاءالله تشریح کوو هلته.